انټرنیټ تاسې ته پیسې نه درکوي، خو که چیرې تاسې یو کوچنی مسلک زده کوئ او یاد مسلک د انټرنیټ د لارې په نورو اشخاصو وپلورئ، همدا کوچنی مسلک به د دې باعث شي چې ستاسو ژوند در بدل کړي. ډېر وخت ملګري له ما څخه یو تپوس کوي، موږ ته یو داسې اپلیکیشن معرفي کړه چې په مرسته یې موږ پیسې ترلاسه کړو، خو داسې هیڅ اپلیکیشن نه ده موجود. د انټرنیټ د لارې تاسې کولی شئ پیسې ترلاسه کړئ، خو که چیرې تاسې یو مهارت زده ولرئ، ځکه دا یو څرګند حقیقت ده. موږ او تاسو پر فزیکي نړۍ کې کار کوو، زیار وباسو او د همدې لارې څخه عاید ترلاسه کوو او خپل روزمره ژوند پر مخ بیایو. د انټرنیټ نړۍ هم فزیکي نړۍ ته ورته ده. که چیرې تاسې غواړئ د AI په مرسته پیسې ترلاسه کړئ، نو دا ویډیو تر پایه وګورئ. سلام، وخت مو بخیر، زه بریالی احساس یم. ګرانو ملګرو، نن تاسو ته یوه داسې طریقه درښایم چې په مرسته تاسو کولی شئ لوګو ډیزاین کړئ او همدغه ډیزاین شوي لوګو په بېلابېلو ویبسایټونو کې وپلورئ او عاید ترلاسه کړئ. له دغې لارې چې تاسې کومې پیسې ترلاسه کوئ، دا په بشپړ ډول حلالې دي، ځکه چې دا تاسو د خپل زیار په مرسته ترلاسه کوئ. لوګو ډیزاین د AI په مرسته، دا زموږ د ویډیو ټاپک او د ویډیو لومړنۍ برخه ده. که چیرې ویډیو معلوماتي وي، لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو د خپلو نورو ملګرو سره شیر کړئ. راځو د موبایل سکرین ته. دې دپاره تاسې راشئ، پر خپل موبایل کې د چټ GPT په نوم یاد اپلیکیشن راخلاص کړئ. په دغه خانه کې تاسو دا لیکل ورکړئ: زه یو فیسبوک پاڼه لرم، د کوم نوم چې دا احساس نیوز. په یاد فیسبوک پاڼه کې چې تاسې کوم فعالیت خپروئ، همغې نوم منشن کړئ او بیا په سینډ اپشن باندې کلیک واخلئ. دا چې کوم پرامپټ ده، زه به تاسو سره د ویډیو په ډسکرپشن کې شریک کړم. نو دغه ډول لوګو به تاسو دپاره چمتو شي. اوس که چیرې تاسې دغه جوړې شوي لوګو نه خوښوئ، نو لیکنه ترسره کړئ چې دا لوګو زما نه ده خوښه، په دې کې یو ستر بدلون راوله او بیا په سینډ اپشن باندې کلیک واخلئ. نو ستاسو ډیزاین به یوه نوې بڼه غوره کړي. اوس که چیرې ستاسې دغه لوګو هم نه وي خوښه، دا ځل ورته ولیکئ: دغه کومې لوګو چې تاسې موږ ته ډیزاین کړي زموږ نه دي خوښې، ته راته پرامپټ ولیکه، غواړم خپله لوګو په بل AI ماډل باندې ډیزاین کړم. بیا په سینډ اپشن باندې کلیک واخلئ. نو چټ GPT به تاسو ته د تصویر جوړولو مختلف پرامپټونه درکړي. اوس راسئ یو پرامپټ له دې ځای څخه کاپي کئ او بیا راسئ پر خپل موبایل کې یو براوزر راخلاص کئ. په سرچ برخه کې ولیکئ ډک AI. د لیکلو وروسته په لومړي ویبسایټ باندې کلیک واخلئ. خپل ایمیل ادرس انتخاب کئ او دې ویبسایټ ته به تاسې لاګین شئ. په پورته اپشن باندې کلیک واخلئ، نیو ایمیج انتخاب کړئ. د ایمیج د کلیک کولو وروسته کوم پرامپټ چې تاسو کاپي که هغه دلته پیسټ کړئ او بیا په دې ایرو اپشن باندې کلیک واخلئ. ستاسو تصویر یا هم ستاسو لوګو به ډیزاین شي. ګرانو ملګرو، دا و د لوګو ډیزاین کول د AI په مرسته چې موږ او تاسو له مختلفو طریقو څخه پکې استفاده وکړه. اوس راځو چې څرنګه کولی شو دغه جوړې شوي لوګو په نورو اشخاصو وپلورو او یا هم وکولی شو د AI په مرسته عاید ترلاسه کړو. د ویډیو دوهم پارټ د AI په مرسته جوړ شوي لوګو څخه عاید ترلاسه کول. ستاسې پر وړاندې زه یو ځل بیا پر خپل موبایل کې همدا براوزر راخلاصوم او په سرچ کې لیکم څرنګه کولی شو د لوګو په ډیزاین کولو سره عاید ترلاسه کړو. د لیکلو وروسته AI ماډل انتخابم او دا معلومات یې ماته راکړل. تاسو کولی شئ چې خپله لوګو د فریلانسنګ د لارې په مختلفو ویبسایټونو باندې وپلورئ او اړوند عاید ترلاسه کړئ. په دې کې مختلف ویبسایټونه راځي: fiverr.com، freelancer.com او دې ترڅنګ ځینې نور ویبسایټونه. زه راځم دغه هر یو تاسو ته سټیپ بای سټیپ معرفي کوم. لومړنۍ ویبسایټ ته راځو. اوس لومړنی ویبسایټ موږ او تاسو دپاره freelancer.com ده. زه راغلم یاد ویبسایټ او دلته لیکل شوي دي چې کولی شئ اړوند خدمات وړاندې کړئ او پر بدل کې عاید ترلاسه کړئ. په پورته ساین اپ اپشن باندې کلیک واخلئ. د ایمیل د لارې کولی شئ یاد ویبسایټ ته لاګین شئ، خپل پروفیل بشپړ کړئ او اړوند خدمات وړاندې کړئ.
په همدې ترتیب سره د دوهم ویب سایټ ته راغلم د کوم نوم چې دا fiverr.com. دلته هم تاسو کولی شئ د ایمیل د لارې لاګین شئ یاد ویب سایټ ته خپل پروفیل بشپړ کړئ. په دې ویب سایټ کې مختلف خدمات شتون لري. د لوګو ډیزاین څخه واخله ان تر ستر ګرافیک پورې کولی شئ اړوند خدمات وړاندې کړئ. او پیسې په هره طریقې سره چې ستاسو زړه وي کولی شئ خپل بانکي اکاونټ او سربیره پرتې هر ډیجیټل والټ ته استولی شئ. ګرانو ملګرو فریلانسنګ او دې اړوند که چیرې تاسې بشپړ کورس غواړئ نو ماته کامنټ وکړئ. زه به تاسو سره د بېلابېلو کورسونو لینکونه شریک کړم د کوم څخه چې تاسو زده کړه کولی شئ چې څرنګه کولی شو په فیور کې خپل پروفیل بشپړ کړو، څرنګه خپله لومړنۍ دنده یا خپل لومړنی کاسټمر ترلاسه کړو. کامنټ وکړئ، لینکونه زه له تاسو سره حتمي شریکوم. نو زموږ دا ویډیو تر همدې ځایه وه. که چیرې معلوماتي وي لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو د خپلو نورو ملګرو سره شیر کړئ. ملاویږو به په راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت چې چارې الله مو مل شه.